افلح المؤمنون په تاکید سره کامیاب شو مؤمنان د ایمان خوندان کامیاب دي کوم خلکو چې کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله ویلا نو دوی کامیاب شو څنګه کامیاب شو د دوزخ نه د جهنم نه خلاص شو د الله د قهر نه بچ شو دوی په اسلام کې داخل شو په دې کلمې طیبې سره د مسلمان شو د ته اوس کافر نشي ویلې د ته مرتد نشي ویلې د ته بل مذهب وال نشي ویلې د مسلمان د مؤمن دی لیکن ورپسې چې کوم دی متصل الله فرمایي کم مؤمنان ارسله ځان ته مؤمن وي ارسله وي ز مسلمان ما ارسله وي ز صحیح چې کوم دی مؤمن ما الله جل جلاله د مؤمن علامی منتخی الذین هم فی صلاتهم خاشعون مؤمنان کم خلق تی چی دی پا خفل و منزنو کی خشوع کون کی وی آجزی کون کی وی اس کم سڑے زان تا مسلمان وی او دی مز نکی نو دی برائی نام مسلمان دی دی پا نم مسلمان دی او دا منزم دا سی مز کئی چی زرزر کئی ان یې مون نزال خلاصي نو دا هم صحیح مسلمان نه دي ځکه الله د صحیح مسلمان نه خصو دلیدا الذين هم في صلاتهم خاشعون چې کوم خلق په خپل منځونو کې خشوع کوونکی وي عاجزي کوونکی وي حضور صلی الله چې مصف اسلام په دین کې داسې حیثیت لري لکه څنګه چې انسان په بدن کې سر حیثیت لري دا انسان نه چې کوم دې پکټ کا انسان پات کې دیشي ژوندې پات کې دیشي لاس نه کټ کا وخت نه کټ کا یو بل اندام داسې کټ کا چې دې باندې مري نه دې ملکیږي نه لیکن کله چې دې انسان نه سر کټ لشي بیا هغه ته سوګ ژوندې وي بیا خو غلاش ته بیا خو دا غره ګور کفن غم کول شي دک سر اسلام او دین مثال دی چې کوم بنده ځان ته مسلمان وای چې زه مسلمان یم او زه مؤمن یم لومبه به د کوشش ته مس کوي چې زما دا مس به په کومه طریقه هغه مس جوړ شي چې کوم مس باندې الله ته نږدې شي زما دا مس به په کومه طریقه جوړ شي چې په دې موږ باندې الله ته چې کوم دې قربت حاصل کوم په دې باندې ما تخلاصې نجات پیلو شي په دې وجه نه کوم اصحاب کرام چې با د کفر په حالت کې او کلمه به ویل مسلمان بشه اول به سره غي د موږ چې کوم نه د الفاظ زوتو د موږ دا کلمې به سره زوتو لري د موږ دا قرات به سره زوتو تبلیغ به سره تجوید ته تجوید یې کړه تجوید به کوي یو بل سره مونږ او تاسو ماحول لرا غلیو مونږ په دې ماحول کې ډیر پار نه سو مونږ چې کوم غلطای وي کوتای وي چې پای باندې مونږ سوچ کو فکر وکړو یو بند ځان ته مسلمان وای او مؤمن وای او په سب کې د مسلمانانو ودریږي او دې خلق په دا ګمان کوي چې دا مسلمان دی مؤمن دی او دې مشکب دې غا صحیح نه دی دکه حضور فاق فرمای قیامت کې بداس خلکو په فنزو شپې ته کاله منځونه مې یو بنین قبول وجسي د بنا موز خیال نه ساتل د بنا موز د موز په طریقه باندې نه وکړي د موز فل چې کم دي شرایط دي خپل ارکان دي چې ځان ته مونږه تاسو مسلمانان وایو مؤمنان وایو اول مونږ له پدی غور پکار دي چې د حضره موز کوم دې کې فرایض څومره دي دې کې واجبات څومره دي سنت ته کې څومره دي مستحبات ته کې څومره دي کم از کم کدا یادېږي نه اگر دانچز د کول اگر الفاظ د کول اگر توجوز د کول د موز د پاره په ساده الفاظو کې توام اگر موز قبول نه چې دا درې خبرې به کې موجود دي
یو چې د انسان دانچا دا په عاجزۍ باندې وي، تکبر سره ولاړ نه وي، د سنتو نه خلاف ولاړ نه وي، د دې چې کوم دی دا وجود داسې وي چې دا الله ته په عاجزۍ باندې وي. لکه یو سړی دی، یو افسر مخ کې ودرېږي، د یو بادشاه مخ کې ودرېږي، د یو چا لوی سړی مخ کې ودرېږي، نه څنګه ودرېږي، د څومره په ادب باندې ولاړ. هغه بندر زما استا په شان بندر دی، که دغه افسر او دغه مشر مخ کې ته په بیادبۍ سره ودرېږي، هغه به ستا سوال قبول کړي؟ وایي بار واسه دی، مزغو کې فرق دی. نو ظاهري ډانچه زده کول دا هم په دې ماحول کې زده کېږي، داسې چې بلکل بدن بداسې په عاجزۍ باندې لاس په نامه باندې ایښیدل، او بلکل چې کوم دی سینه نه راایستل، په عاجزۍ ودرېدل، په هر رکن کې خپل ځای کې شریعت موږ ته ښودلی دی چې دی په ولاړه باندې دی به سجدې ځای ته ګوري، چاپېره به نه ګوري، چا پله به ګوري، دی پل کله به ګړای ته ګوري، کله به دیوال ته ګوري، دی به چې کوم دی د سجدې ځای ته به ګوري. او بیا علما صوفیانو چې دی به دا سوچ کوي چې دې ځمکه له به یو ځل ورکوزېږم، دا ځمکه زما ځای دی، زه یو څو ورځو لپاره په ځمکه ر پاسه ګردم، زه به دې ځمکه له وردم، دا سوچ به کوي چې دا سوچ دی کوي دی موږ څنګه خراب کوي، دغسې به چې دی دی څنګه په روکو باندې ښکته شي. نو روکو په حالت کې به دی پنجو ته ګوري، دی غټو ګوتو ته به ګوري، دا زنه کې چې یا به سر داسې کړی یا به ډېر کته کړی وي، بلکې سر او ملا دا اوږې بالکل برابر. فقها فرمایي که دې باندې ډک جام کیږي که نه هغه تویږي نه، دا ډانچه ده. ته درومبې خبره کوم، ډانچه چې ستا ډانچه داسې وي چې بالکل رکوع برابر وي، د درې تسبیح هم کم از کم دا منده ښکته وي، الله ته به ښکته وي، دا اندامونه الله ته بنده ښکته کوي. او دې چې کله سمع الله لمن حمدا ربنا لك الحمد وي، لاسونه به بالکل ځوڼ کی، او چې لاسونه ځوڼ کی یو تسبیح هم به دې باقاعده ودرېږي، او په قلاره باندې الله اکبر سجدې له ولاړ شي، سجدې له چې ځي اول به زنګونونه ولګي، بیا به لاسونه ولګي، بیا به پوزه، بیا به تندې ولګي، دا ترتیب دی. یو معذور انسان هغه جدا خبره ده، بیمار دی نشي پاسې دی لاس ټکې جدا خبره ده، بغیر د عذر نه لاس لګول دا نشته. سجدې له ځي په وقار عزت سره سجدې له ولاړ شي، اول به زنګونونه په ځمکه ولګي، بیا به دواړه لاسونه، بیا سجدې حالت کې اول پوزه بیا تندې، هم دا اندامونه به یو بل نه بالکل جدا وي، دا ترخونه به د خېټې نه جدا وي، دا سنګلي به ځمکې سره نه لګي، او دغسې دا خپې به بالکل چې کوم دی په سجده پروت وي، دواړه خپې به د دې ګوتو سرونه به چې کوم دی دا دغه ته وي قبلې ته وي، دی چې کله سجده باندې پرېوځي سجدې په حالت کې به دی پوزې ته ګوري، پوزې سر ته به ګوري، او دا به وایي چې په آخر وخت کې به دی زمانه روح چې کوم دی هغه وځي. بیا چې دوه سجدو منځ کې کینی، بیا په قلاره په اطمینان سره یو تسبیح هومره به کینی، چې یو تسبیح څومره سات کې ویلی شي، بیا په قلاره بلې سجدې له ولړ شي. دا خو ډانچه نه بته، دا درې خبرې دي به کنه، دا درې خبرې خیال ساده ساده ته خبرې خو ډېرې دي، چې ډانچه موږ کم از کم دا دوه ورځې موږ دلته لګوو چې لمونځ ډانچه موږ صحیح کړو، دا نه چې سجدې له ځونه جامع راونغاړو درز غرب، داسې موز الله ته قبول نه دی، داسې موز چې کوم دی قبلېږي نه، بلکې تر دې چې حضور فرمایي د څښا چرړې په شکل فرشتې راوړي، پرې مخ ولاړ پرې چې خدای دغه سبا، او چې ښکلی ښایسته مونځو کې برابر مونځو کې دغه مون د الله تعالی ښکلی شکل ورکي، او دا موز دته دعاګانې کوي، دا موز بر باقاعده الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه، د انسان نیک کلمې نیک اعمال برخیږي علیین ته ځي، دغه موز روزانه ته چې کوم د ښکلي شکل باندې ځي، الله دې ستا عمر کې برکت کی، الله ستا مال کې برکت کی، الله ستا چې کوم د کاروبار کې برکت کی. تاسو وګورئ نیکانو خلکو د ملګرو ته هم دی اس سیوا سره کوي، خو هغوی موز په صحیح طریقه باندې کوي، هغوی ته موز دعاګانې کوي که څوک ته کوي که نه کوي، نه دي کوي که نه.
الله عظیم عبادت ما ته دعا کوي ستا دعا سکوم اوس زر در مز کوم ما ته الله عظیم عبادت خیرې کوي ته ما ته دعاګانې کوه که نه دعاګانې د هر چا اغستل پکار دي خدا د الله عظیم عبادت دی لکه څنګه جبریل امین چې خیرې کوي او حضور علیه السلام پی امین ویني ولې کوي خو چې څوک د رمضان خیال نه ساتي الله یې تباه هلاک کړي رمضان پوجې ته بخنه ونشل نو که د رمضان مونږ خیال ساتو د جبریل امین دعا واغستې دغسې چې لمونځ ډانچه مونږ ګورې دې ماحول کې چې یو قسم داسې پاتې نه شي مونږ څه کوو مونږ نسو څه کوو ګوړ نشته ورخ نشته دکانداري نشته د مور پلار خدمت نشته مهرباني وکړئ چې کم ملګري هغه کمزوري دي وخت نه لګولې او نوی ماحول ته راغلي دي ځان محتاج وګڼې دې خبر ته چې کم ملګري په دې کې حافظان دي ماشاءالله تبلیغ کې وخت لګول دی هغه سره ځان بالکل ټچ کړه دا خبره پرېږده دا خوبونه بیا هم کېږي دا ګبونه بیا هم لګي څومره خوب سیوا کې دوره سیوا کېږي چې کمی کمی نو سال په خدای کې نو سال زه قسم خورم خانص پریم الله بنا د بحث سینوال ته بحث سینه تر تقریبا تر 92-93 پورې په دې دوره موده کې صرف څلور گھنٹې ما خوب کړی دی ونه شل گھنٹې ما چې کوم دی دا وی خطیره کړی نه دی ونه شی منه نه چې کوم دی ما زمې خراب شوی دی خدا طالبان سره به مشغول یا کې واځم که مازغه خراب دی زمما مخ خراب شو په دې زماره کې نه بالکل خوب کوه خو دوره مګه وچ بس ته هر وخت بس ودو هر وخت ودو کم اس کم دیر پر راغله چې زما اصلاح شي بای زما مس کبې دي زما د چکه کمې دي زما الفاظ خراب دي زما اخلاق خراب دي زره جمعه تر د نه کې دوه دوا نه پیژنم د بار کې دوه دوا نه پیژنم د روډای د خوراک دوا نه پیژنم د مستم د سو دوا ځان محتاج وګړو دا خو موږ د اجتماعي اعمال دیر پر چې بدی کې نور عمل نه کو دا نور ټول انفرادي اعمال دی پر دي ربانیو کې دا یو پټه پاتې را نموز به هغه موز چې ډانچه صحیح وي دویم چې د موز الفاظ صحیح وي موز الفاظ صحیح وي چې موز کې مونږ کوم الفاظ وایو چې کم از کم د الفاظ د دې معنی نه خرابېږي د دې معنی نه بدلېږي لکه اوس ځوام سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دا ما الفاظ وي په خپل وس باندې ما صحیح وي او دوره معنی به ان شاء الله غلط او سوام سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ځان ځان نبه کې کر کری کوم ځان ځان نبه کې چې کوم نه الفاظ سیوا کوم کله کله خداسي الفاظ وي چې غیر باندې غلط دي چې مونږ او تاسو دا خپل د قران مجید د الفاظ د مشک کوم دي د اداز دکو کینه چې وبل سره سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دا دی اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضور كرت كمان دي ساده الفاظ ده تو اياك نعبد واياك نستعين سر ما انا غلطت شو يا ده عين بدا غين وي يا ده قاف بدا قاف وي الفاظ سيقول استا ولا الضالين امين دي سورت چې در اړه در دي خدا فقها او د مخه عام خلکو د بار قل هو الله حس سورت وه فضایل دي کم اس کم نه ل سورت له بندز دي کله یو به کو غلو دي قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد کارت کا بځای باندې کاف تي وي سمره معنا غلط شو قل معنا اوایا اكل معنا اخرى ها قل او كل کې سوره فرق دي کم از کم چې دا خو مونږ دا الفاظ دګو دګه وکړه ان شاء الله ټول داسې نه دي خو برګر به کې داسې چې غفلت کې پراته دی غوې کنه بس اتکاب کو شېرل بشو نه به دا خو ماحول تربیت ته پر مونږ راځي مشو چې کم مرګر یو دی یو مرګر اصلاح شي یقینو ک کلس کس دې په پو اتکاب ول غدور ثواب نشي چې دا یو کم دا کم مرګر نه پو نه دی پو شي ټول عمر برنه چې کم نه سم بشي ټول عمر به عبادت سم شي
دغسی چی دے قرات پر لڑا بانے وی انو قل هو اللہ احد یا بل یو سورت وی پا کلا ربانے روکو تخکتشی سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم دری پیری یا پین دری پیری یا وہ پیری چی سبحان ویرشی امام پس خدا دو دری پیری ویرشی دری پیری وی چی خدا دا سبحان ربی العظیم کم از کم پس هذا الفاظ منگا صحیح کو بیا سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد يا ولك الحمد لا طول ٹک دی اولاد باندې پکلار باندې چدا وای پکلار اولاد او دم رو دی کی یو تسبیح پک ویل شي او بیا پکلار الله اکبر سجدی لاړ شي اغه سجدا کی بدا صرف طریقہ باندې لک الله سنا دا سی وی کی چر دا وګ نه سوبوم راجی پدی غټو بوت باندې پریوځي او دا الله سنا دا ترخونه یو بن جدا وی دا دا سنگلی دا پس مکنی لگی دا سوچتی وی زنانا برا جمع کئی و سڑی با کول بیل مل ساتی بیا پس سجدہ کی پکلار سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا دی اللہ تا قربت حاصلی گی محبت سوا کی گی اللہ جل جلت رب تا چکم دے رحمتنا او قسم قسم دین انسان دے پار دا اللہ تعالی رحمت پیسنی کی گی دغسی دوسی دین اکلی او بیا بدلکات بیا التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکا ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبده ورسوله اللہم صل علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار تردي بردك سيوا ورش سيوا وصل ربنا ظلمنا ربنا اغفر لي ويا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله دا دو خبر شو دانچوم صحیح طریقہ باندې بھی مانوی نن په اخلاق باندې خبرکم ما ته پتہ لگے نن دی تجوید کی دیر ملگری کمزوری دی دیر ملگر دا مجھ سبق صحیح نہ وردی پدی وجہ ما دا پل بیان بدل کو نو چی دا الفاظ صحیح وی او ڈانچے صحیح وی او درم دڑ توجہ صحیح وی دڑ توجہ صحیح وی چی دڑن تے دا وجہ دا اللہ عبادت کو کھیٹا کے حرام نہیں پرات بدن پلیت نہیں وی جامی پلیت نہیں وی بی اودس بند نہیں وی یاد ساتھ باز خلق دے شرم دے ہو جی او دا سمات چی تراؤو کیا دا او بس اولاری چی سنگ دے او دا سمات چی فوراں بس منزمات کر دا لڑ چی او دا سکا باز خلق دے شرم دے ہو جی چی خلق سوک برا پوری خان دی فقاو دا غی طریقہ خود دلی دا چی او دا سمات چی انسان عاجز دے منگ طول عاجز دے چی سنگ او دا سمات چی بس پا پوز بانی بلاس کی ری او غلی غنی بلار چی او دا سپو کی کڑیر در نیزی منزم نماتی گی بس آگا دا بیا شروع کیا باشی بس او دا سپو کی بیا برا شروع خپل طریقی دی نو دا درې خبرې چې منگ او تاسو ڈانچه صحیح وی الفاظ صحیح وی دړ توجه الله ته دا الله ستا تا ته درېږ حضور صلی الله علیه وسلم یو ځل معراج ته تللی دی او موږ درس پنځه میرې معراج راوړې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخیری وصیت سو د وفات نه لږ مخکې وصیت سو دوه خبرې وی علیکم بالصلاة علیکم بالصلاة وما ملکت ایمانکم اے زما اصحاب کرام ګوره د موز خیال ساتئ ګوره موز دنه کدا نشي ګوره موز دنه خراب نشي موز ضایع نشي ګوره ځکه چا چې موز ضایع کړ د دین الړو چا چې موز خراب کړ د موز دین خراب کړ لکل نشین علم وعلم الایمان الصلاه د هر شیز د پاره یو نشانه وی او د ایمان نشانه شری موز دی موز چې کوم سړی موز کوي د تبر ټیک چې د داد مؤمن او د مسلمان نسبت پکې او چې کوم سړی موز نه کوي نو پته نه دی د شری ها چر دیم حلاله بمینا الله مسلمان نه خو غره موز ته تیار دی روزه تیار دی مستا حکم ته تیار دی دا څنګه مسلمان دی چې موږ او تاسو سره موز پابندی وکړو د موز الفاظ صحیح کو د موز ډانچه صحیح کو د موز
احکام پی جنو یقین د دین بیا ټول کارونه آسان دي. اے آسان نو دي نه ولي آسان خبره دا موږ چې سره د دې مرګور تم تاسو بزرگان ته وګورئ بوډاګان خسته خسته وقاری د رنګ به توري داسې مخ په پلکارې کوي وجه سره یقین وکړه کغه سیوا وظیفې کوي خل سړی دې به سور وظیفې کوي ادې به څه سوئ ته ایس نه کوي خدای د الله عظیم عبادت په صحیح طریقه باندې کوي او پنځه وخت هغه ته دعاګانې کوي د الله عظیم عبادت سره موز نو چې د الله عظیم عبادت ته دعاګانې کوي په عرش ته بره رسیږي د نورو خلکو دعاګانې خو پته نه کوي چې قبلی که نه او دا د الله عظیم عبادت دی نو چې مونځ صحیح شي دعاګانې کېږي نو دا نور ټول کار نوې سم شي مالی هغه چې کوم مشکلات هغه به حل شي جانی به حل شي مرضونه به حل شي دشمنی به حل شي او الله جل جلاله قرآن کې څه فرمایي ګوره څومره غټه وعده ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله څه فرمایي وامر اهلک بالصلاة واستبر علیها لا نسألك رزقا نحن نرزقك تاسو دې الفاظ ته وګورئ اے زما محبوبه خپل اهل عیال ته مز امر کوا په مز باندې عدت کا د مز عادت ولا جوړ کا مز ته قضا نشي و امر اهلک بالصلاة واستبر علی په خپل هم د مز پابندی کوا نه چې موږ تاسو بعضی خلک اولاد کوي مز کوا په خپل مونږ نه کوي زوی ته جمعه ترشه په خپل کور سم دی په خپل موبایل کې لمه زوی ته ور جمعه ترشه نه بای زوی د داسته ونی څه وته راز مونږ نه بچو ته کور کې وای مونږ کوي د مز پابندی کوي نو فائدہ څه شو الله جل جلاله فرمایي واستبر لا نسالک رزقا تا نه مونږ د رزق سوال نه کوو چې رزق ګټلې کنه رزق چې کوم نتا کوشش کړل دې کنه نحن نرزقك ور الله په خپل ذمہ وره نحن نرزقك مونږ رزق ورکو رزق څوک ورکوي رزق الله ورکوي رزق څوک ورکوي الله ورکوي خو شرط سره موږ پابندای سره قسم دې ته موږ پابندای سره کوا او کته کار کیو کنه کې کته مزدوری کې کنه کې خلکو باندې دا یو میاش جوړ ډاک څنګه لاک ډاون دی اپا مونږ باندې 40 سال شو لاک ډاون دی اس کم اندر آغلے نه کاروبار کو نه بینک بیلنس ته نه تجارت کو نه چاندی کو نه چا پس گردو الحمدللہ دا سی خدای ربان تی رہی دا بادشاہ مشان تی رہی وجہ سرا دا ٹوٹا پھوٹا دا دین کار او کم از کم دا موس پابندی اگر ہم کمزوری میں دا دا اللہ وعدہ دا نحن نرزقو اے زمان محبوب دا موس پابندی کوا خپل اہل و عیال توائی دا موس پابندی کوا سمو د مخ کې اوس هغه سړی مې نه یو سړی راغی اخر را بعضې خلک چې روانې کوي نو مونږ نه تپوس کوي راغی مې چې حفیظ صاحب د خودکشۍ اراده مې کړې ده ولې وایي چې دوه درې زامن مې دي او دغسې مې بچي دي او ودونه مې لوکې جدا شو او هېڅ شی رانه نه کوي بس څه شی راته ملاویږي نه او نن مې اراده کړه چې بس ځان قتلوم خو حفیظ صاحب نه تپوس کوم ما ته یې مه یاره خفه کېږه مه دا ولې دا خو وې داسې چېرته چې بس تنګ شوم په ژوند باندې ما یې کاکا خو بشر سړی و خو ګیرې پاکه خوله ما یې سار مونځ دې کړی دی وی سار خو مونځ مندې کړی ما یې بېګارې ما استر مونځ کړی دی وی جامې مې پرې تي وې ما یې پرو اسې جمعه کې وی جمعې پرت باندې کله کله وکړم خو وې مونځ ډېر زیات نه شم کولی ما داسې کار وکړه یو دوه کار وکړه ایا ابتلا سې زمې خو کوم بیا چې اونې شن بیا راشه دوه تر هوته کښه چلو خېما ډایرک به جنت ته ملار شي او ګناګار به ملشي بیا څنګه ما ته څه کې زبر چلو خېما دا ته چلو دوه خېما چې بس خود کشي ومو کې او ډایرک به جنت ته ځي نو خو سودایو نه ماته ودا ته څنګه خود کشي کوم ګپ نه سره لګم خدا زګو مې مړه ته رحم نه وریا په لکم داسي یو مرد دکې بچا ته هم چې د تاکیدین بس امریکای ټینګ ته سم نه بس جنت جنت ته ځي خو ما یې نه مخ یو کار وکړ یو کار مې وکړه هغه دا چې اوس زما مخ کې توبه وباسه چې نن نه پس پا موز نه قضا کوم دا به وعده کوي ما سره او دویم دا چې درې سوه دیارلس پیرې واسه استغفار وم بس دا دوه کاره کوه او هغه سات ګورې یو سل روپۍ ورکړم صلی الله علیه وسلم نور بل وخت راشي بیا نور بدر کړم سړی لړو تاسو په الله کې
پیغمبر میراب کې ناس ګردا ک دروغ وم لس پنځل سدي شل دې تیر شوي اخر سالویخ پنځوس سره تیر شو ما سړی خو یې چې خودکشي نه کړی دا راغه دې مخ نه سم یو رڼا خېږي په خدای ګنې او داسې پټه غوندې ګیره پرې خو دې را هلکه ما پلان کې نه ویم کنه جی وی نو ما څنګه چلو کومه خو ګنې تا خودکشي کړې وی بس تا سره مې وعده وکړه نو یې ما سپخین مونږ درلم یې ما ځګر مونږ درلم نو یې ما ستن مونږ درلم نو چې ما ستن مونږ درلم نو دوه درې کسان در سره لاس میلاو کړې یو سره سل روپۍ بل سره دوه سوه روپۍ وي بل سره ویچې رګه تا خو وی ما چې ما به صرف سره بس وعده کړی موز بکم نو وی دوه ورځې کې دوه پیسې خدای راکړې دوه او دې کې تبدیلیان رالم وی زه خو هسې مړه مې نرم نو یو سره زه لړم وی چې سره زه لړم وی چې چډلی لزو نو چډلی نه راغلی ما دا یقین وکړه چې هغه داسې حالات بدل سستی او سروې یو جڑا یو جڑا دا څه استاد دوستانو نه هغه روډ بدل شو روډ ول ټیک موز طرف ته متوجه شه صرف موز طرف ته او دې استغفار باندې الله ډېر زیات خوشحالي کوي استغفار ډېر زیات وایي یقین وکړه د رزق مسلې کې تا سل سل کسه بچی وي او ټک کار نه کې خدای به دور دور رزق درکړي چې تنگ بیتی خو مونږ صحیح کار خو نه کوو کنه الله تعالی دې مونږه تاسو ته د منځونو کول توفیق راکړي منځونه چې چا ملګرو کمزوري وي مونږ په خپله کمزوري دي مونږ ټول محتاج یو چې کوم ملګري د هغه نه ښه وي هغه سره کښېني دا ډېر خوبونه مه کوئ مهرباني کوه ټول عمر مکړي نه یو تخیر مه کوئ کنه انفرادی اعمالو ټیم کې د مونځ نه ضرور کوي د مونځ ډانچه صحیح کوي د مونځ الفاظ صحیح کوي چاته یو صورت یادی دوه یاد کوي درې یاد کوي نو حضور صلی الله علیه وسلم د وفات په وخت کې دوه وصیت کړو علیکم بالصلاه اے زما اصحاب کرامو ګوره د مونځ پابندي کوي ګوره مونځ نه ګوره پاتې نشي د کوم قوم چې الله خرابي بیان کړی دا نو دا نو چې دی دا به کوله دی به دا کول نور ګناونه نه دی چې د کوم قوم تباہی الله بیان کړی دی سوې فخلف من بعد خلف اضاعوا الصلاه منګر دی خلکو خو خلکو نه رستو خلیبګان پیدا کړو نو غټ ګناه دا چې موز به قضا کو زه ته یو کیسه کوم حضرت چې بیا بس مرګری به کې بلبل سیبرت ته واخلي ابن حجر رحمت الله علیه ابن حجر رحم اسقلانی یو کتاب لیکل دی زواجر ابن حجر زواجر ابن حجر یو کتاب لیکل دی ما خپل کتره ما سره شتم هغه یو کیسه لیکل دی دې ته لک سوچو کې نه دا کوم کسان چې مشکل کمزوري د تر بل فکر پیدا شي ابن حجر رحمت الله علیه لیکلی زواجر ابن حجر کتاب کې حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام له بیبی را له خضر علی به اید الله کریمه اید الله پیغمبره عظیم گناه را نشوی نه ماته دعاو کې چې ما الله تعالی معاف کړي وی بیبی ته رسو گناه شوی وی بس چې به نه دی وی ماته وای موسی علیہ السلام خو جلال طبیعت او غصنا کو وی ماته وای وی موسی علیہ السلام چې ما باندې وای نو خبردار چې کول نه شم او زما خاون به بهر ملک کړي زما خاون دو کال درې کال پس راځي دغه په غیر موجودګۍ کې زمانہ غلطي وشوله په خوا خدا لنجي منجي نه وي دا بنځبوندای نه وي دغه یو غلطۍ په وجه باندې کال پس ما ماشوم پیدا شو او د شرم د وجه هغه ماشوم ما د شپې د سهار په ټیم کې دا سکندر ډیرانو هغې ته مې گزار کړ چې ما یې خلک بسوي چې خاون د نشتې بچې پیدا شوي دي نو چې یو ګنټه دوه تیر شو نو لکه مې راله چې یاره خو کم از کم انسان دی په ټول په کارو په زخارو کې بندول په کارو وی چې زه کله ډیران خو ته راورسېدم د کلي سپي را جمع شي وو هغه زما ماشومې زرې زرې کړو د چا په خولۍ کې لاس و د چا په خولۍ کې خپه وه د چا په خولۍ کې سر و اے موسی علیه السلام چې دا حالات مې وکتل لږ مې نرم شو اوس وام چې هر څه سزا را کې راله خو ما ته وایه چې ما ته به الله څنګه معافي کوي موسی علیه السلام ته د دلته نه ځه ستا په وجه ما باندې الله قهر نازل نشي تا خو څلور ګناهونه عظیم په یو ځل باندې کړي دي یو د خاون زر خیانت کړی دی دویم دې بدکاری کړې ده او څلورم چې کوم قتل درېم دې قتل کړی دی او څلورم دې انسان بې حرمتي کړې ده دا عظیم ګناهونه دې کړي دي ځه ستا په وجه ما باندې عذاب راشي بس هغه اخر داسې هم جړل نور په جړا شو په چغو شو او چې څنګه غلا سره روانه شو
دا ګوره ابن حجر رحمت الله علیه زواجر ابن حجر کتاب لیکل ځان نه وګره چې هغه څنګه خزه هغه لږ لرې لړه جبریل علیه السلام راغی موسی علیه السلام ته وایي الله سلام کوي پتا باندې د سلام رسو چې موسی ته ما توړ د پاره لېږلې که جوړ د پاره لېږلې ستا په دې قوم کې د دې ښځې نه زیات ګناهګار خلک شته بے شکه دا ګناهګار ده لیکن دا په خپل ګناه باندې مقره ده دا په خپل ګناه باندې قایله ده ستا په دې قوم کې د دې نه زیات ګناهګار شي هغوی ته څه نه وایي هغوی نه رټي او دا دې ورټله موسی علیه السلام الله اکبر اے جبریل امین د دې ښځې نه به زیات ګناهګاره څوک چې په یو موقع باندې څلور ګناهونه کړي دي او څلور واړه عظیم ګناهونه دي ورته وی د دې ښځې نه زیات ګناهګار هغه انسان دی الله وایي چې د فرض مزد وخت راشي او قصتن عمدن دی فرض منظور کی د دې ښځې نه زیات ګناهګار دی بې شکه چې دا ښځه ګناهګار ده دا بالکل ګناهګار ده لیکن دا د توبې طرف ته چې کوم نه مایله شوې ده دا ستومانه شوې ده او ستا په امت کې داسې خلک ته چې مونځ نه کوي ستومانه نه وي هغه د زیات ګناهګار دی تاسو اوس دې خبر ته لږ پخپله سوچ وکړئ چې دا دومره عظیم ګناهونه نه فرض مونځ سړی قضا کی نو الحمدلله مونږ تاسو خو به یې کوو خو لیکن هغه مونځ چې مونځ په طریقه باندې کوو مونځ به کوو کنه انشاءالله حضور علیه الصلوۃ والسلام لومبے علیکم بالصلاۃ اے زما اصحاب کرام وګورئ مونځ نه ځای نه چی او دویم وما ملکت ایمانکم هغه چې ستاسو ول مالکان وي خلاصونه د خپلو ما تخت سره به ډېره ګزاره کوئ د خپلو بیبیانو سره به ډېره ګزاره کوئ حضور فرمایي په تاسو کې بهتر هغه دی خیرکم خیرکم من اهله په تاسو کې بهتر هغه انسان دی چې خپل اهل عیال سره ډېره ګزاره کوي خپل بیبی سره ډېره ګزاره کوي ښه اخلاقو سره چلی ښه چې کوم دی د هغې حق ادا کوي بیبی مثال د زنانه مثال حضور فرمایي دا کګي پختای دی کګه پختای که ته وایي نیغه به کوم تس ماته به کې ماتول سری طلاق پور کې خودی سره به گزاره کې دا کوګوالی سره به دینه فائدہ اخلي او الله فرمایي وعاشروهن بالمعروف دې خو سره ډیره گزاره کوي ګور الله هم سفارش کوي حضور پاک هم سفارش کوي دغه سو ما ملکت ایمانکم کې ټول حقوق العباد رالو د خپل نوکرانو سره د خپل چاکرانو سره د خپل شاګردانو سره د خپل مزدورانو سره د خپل زمیدارو سره د خپل غلامانو سره د خپل شاګردانو سره به ډیره گزاره کوي خپل اخلاق باغی ته پیش کوي فبما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي اے زما محبوبا فبما رحمت من الله لنت لهم زما پر رحمت ته ګور نرم شوي دي خلکو ته ستا خپل اخلاق دي ستا خپل طبیعت دي ستا نرم خبرې دي ستا چې کوم دي خپل خبرې دي فبما رحمت من الله لنت لهم دا الله پر رحمت دي خلکو ته نرم شوي ستا اخلاق ډیر خپل دي وانك علی خلق عظیم زما محبوب ستا ډیر اعلی اخلاق دي د حضور سمره لوی اخلاق سمره لوی اخلاق دومره لوی اخلاق دومره لوی اخلاق چې داس انسان نه پیدا شوی دی نه پیدا شوی چې د حضور صلی الله علیه وسلم په اخلاق باندې اکثر خلک اسلام ته په اخلاق باندې راغلي مشهور خبره تاسو پیژنئ بوډای پنډ تړلې دی پنډ په سر دی او حضور صلی الله علیه وسلم ته په لاره کې مینا ابا پنډ سره اوسم یا بچی کدا کار دی وکړو چې پنډ ته واغست یا بای چې ته دی ویدن ته سړی پیدا شوی دی خلک بیجی نه کوي خلک چې کوم دی بل طرف تاړی او خلکو ته وایي چې یو خدای عبادت کوي دا کوي دا کوي حضور صلی الله علیه وسلم هیڅ غږ وته ونه کړو چا خو زه یم چې د مکې معظمې د حدود نه بار ووت او بوډای په لاره باندې تعریفونه کوي چې کوم ځای ته ورسېد بس بچی دلته کوي خو دا راته وایي چې بچی ته څوک ستا خو ډېر ښکلی اخلاق دی ستا خو ډېر ښکلی شکل دی او ته خو ډېر مزیدار تا ته څوک یې وی ابای بس تپوس په کوه بس امداد وینه ماته بال وایي وی زه خو هغه سړی مته چې چان تخت کړ زه خو محمد بن عبدالله نوم می دی او زما بس خو چې دا بوډای و یا بچی یا شابه در ماته کریمه وای شابه که چېر دا ستا غوندې انسان دا خو دې ظالمانو ماته بل بل څه ویلي اشهد الله لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله دا سو اخلاق د حضور اسلام مونږ سره څوک بد کوي او وس پر رسیږ مونږ چې رسول بل بوډای و د حضور اسلام په لارو کې به زغي غردول خزرې به غردولې
قسمه قسم چې کوم د غنګای به غردولې دو سلور ورځې دو درې ورځې بوډای ښکار نه شو زونه سمې ته بوډای و وی ښکار نه وی حضور خو بیمار شوی اصحاب کرام الی چې دغه ته پوسو کوځای بوډای بیمار شوی بوډای چې څنګه ورډه به رسول الله سلام ورډه به دنه نواز څوک دی محمد اسلام لور یې څوک ته وایو د بی اسلام هغه سره غم شو چې ګنې مانه سه انتقام اخلي بدل نه اخلي پتا وسوای به مونږ ابای ته پوس سره غړیو ابای بیمار شو چې ته پوس یو کو څنګه ورې کولاو کو ته حضور سم شکر مبارک وکتن چې ابای ته بیمار شو نو ما ته بیمار پر سره راغلم او ابای را پاس یا بچی اشهد الله الا الا الله اشهد ان محمد رسول الله دا سودا اخلاق ادفع بالتي هي احسن السيئه فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميد چې تاسو سره څوک بدو کی ته سره خکوا استاد هغه منس کې به داسې دوستی جوړ شي چې بیا به دا دوستی بیا ختمیږي نه د حضور صلی الله علیه وسلم اخلاق پس وای قران ټول دغه اخلاق دی حضور صلی الله علیه وسلم سره هر څوک به نه کوي خدما کې کافرانو سره نه کوي په مدینه منوره کې د حضور صلی الله علیه وسلم چې کله خود به وینا د کجوري او تنه وچا نبی اسلام براس ډړو سره لږ له خود به وینا یو انصاریه خزرانا وی حضور کو ستای اجازه وی زه به تاسو له منبر جوړ کوم نبی اسلام دې راخا دا مخزي خو په خپل نه جوړم خدای غلام ترکانو حضور اسلام په طریقو خو داسې په دې طریقه داسې یو پړای دو پړای درې پړای دا په دې طریقې جوړ منبر تیار شو منبر تیار شو چې کی خو دې شو ریاض الجنت کې چې کوم دا کړه محراب دی اوس کوم محراب دی چې کی خو دې شو حضور صلی الله علیه وسلم منبر ته وخته چې منبر ته څنګه وخته د جنا आवाज شروع شو دا جنا د فریاد आवाज شروع خلک حیران شو چې دا څوک دی چې وکته لگا و چې تنا لکه د ماشوم په شان جڑا کوي نبی صلی الله علیه وسلم پوه شو چې دا خدا تنا چې کوم دی دا د دینه فریاد راځي زر نبی صلی الله علیه وسلم لاس تاو کړو حنانا ولی आवाज راځي حضور پوئږي ستا فراقت باندې جاړم ستا ډډه مبارکه ستا وجود مبارک هغه کم ماته خوشبوئی براته کم مزه براته حضور تازه پرې خودم صحابه کرام حیران دي چې خدای پاک د ولی تنه نه ولی تنه کې دا شعور شته محبت پکې شته خو ممکن نشته حضور اسلام رضا کې حنانا یو سودا به وکړو زبا دوا وکم تاره به الله داسې ونه جوړه کړي چې تر قیامت به تاله خلک میوې خوري او ته به چې کوم دی خرابېږي نه زړېږي به نه او یا به جنت کې ما سره یو ځای ای حضور تا سره جنت کې یو ځای خوشحاله بیا باقاعده حضور صلی الله علیه وسلم د هغې تنې دپاره باقاعده ځای کنستې دی اوس هم په هغې کې دفن ده په دا سود حضور صلی الله علیه وسلم مینه وه زناور نبی صلی الله علیه وسلم مینه وه نبی صلی الله علیه وسلم ته زناور به راته شکایت پې کوو مدینه منو کې نبی سم تیریږي او باغ باندې اوخ برړیږي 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 نبی اسلام دې اوخ ته تکلیف ته اسې برړې ده نه خو چې حضور اسلام دې په برړې دو شور وشو اصحاب کرام خو به نه پويږي نبی اسلام تو سلام چې اوخ خو دراغه غل شي دغه سنت را ساره باندې سرمی نه کوي نبی اسلام بلا سلاس و سچن دې نبی اسلام په برړې دو شور وشو وې دې مالک سوک ته وې انصار دې وراشه وې دې حکومت ته شکایت وکړه وې دې وچ کار را باندې ډېر کې خوراک لا ډېر نه راکې دا الله نه ويریږي دې حکم ته شکایت وکړه دا سه رحمت للعالمین دا سه پیغمبر الله مونږ را کړل دا سه حضور مونږ الله را کړل بلوغ ته برلي کې برنا را کې د حضور په لیدو باندې نبی رسول الله سلام خوال او لاس پی راکاږي لکه څنګه چې بند ساروي دا کې څه چلنه هغه خبر لیدو شروع کړو حضور خو الله پارس باندې پوه کړو د ضرور په خبر باندې پوه کړو وی مالک سوک ته ویدارې وی دې خو ماته شکایت وکړ وی څه شکایت وی دې وچ و واتلس کاله مې نه بارونه دره اوس یو خادر روان ده ما په کاله لای اگر مالک په خندا شوی موږ هم دک سلا کړی ده موږ دا سلا کړی دې بده بس حضور ته دې مناله لای بده ما ته شکایت وکړ زناور په حضور صلی الله علیه وسلم باندې مې الله رغو سره نه کانو سره مې نه و ابو جهل د لوري ملک د لوري کم ځای نه چتا کانی راړه پوته پرده لګولې و لاست ویرواره نن در باندې ایمان راړم خو کداري زما دي لاس کې سړي
حضرت او ډیر په خندا ډیر په وی کاکا جی زه وایم که دا ستا لاس کې کوم شی دا وایي وی دا خو به نور هم ستا چې کوم نه موجوده شي. نبی اسلام اشاره وکړه کاڼ ته زه څوک یم. هغه کاڼي په فصیح اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله کاڼي ځمکې ته راوغلې وراره په دې هم جادو چلیږي. ابو جهل ورته ولې وایي داسې پیغمبر الله مونږ راکړل. حضور ته الله فرمایي فبما رحمت من الله لنت لهم اے زما محبوبه زما په وجه زما په رحمت سره ته دې خلکو ته نرم شوې. ولو كنت فظا که ته سخویه وې غلیظ القلب او سخت زړه واله وې لن فضوا من حولك خلق بدنا خوارج شو استاد اخلاق باندې خلق الله رزم غا خستا اخلاق نصیب کی الله رزم غا اساس په حال باندې رحم کی ارګو دات په منځ ځان ته مو ما تاسو مو د موز دا دانچا برابر کی د موز دا الفاظ صحیح کی قسم دې چې د موز دا الفاظ او دانچا د موز دا خشوع حضور دو رکعت موز صلات حاجت کا اچا تا جد نشه مر چا دفتر ته ځم مر چا دیرو ته ځم مر چا له سوادونه کوم مر چا نه قرضونه واړه چې ضرورت ته راځي دک موز دې موز شو دو رکعت موز صلات حاجت کا اصحاب کرام بند میچر چې کوم نه کولاوله مړی به ژوند کو مړی سرلای به ژوند کو نه زمنګ موز دا سره چې منګ وای زمنګ وسخرو دا زمنګ موز صحیح نه ده مین شی زمنګ موز دې الله دې زمنګ اساس مونږ نه صحیح کی نو ان شاء الله نور آیت ترجمه بیا وکم. او الله فرمای قد افلح المؤمنون فتا کی سره کامیاب شو مؤمنان الذين هم في صلاتهم خاشعون هغه مؤمنان چې په موز کې دې خشوع کوون کې وي الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون مؤمن هغه خلق ته چې لهو لعبون دی درکدار شي لهو لعبون ځان بچ کی د فضل خبرونه د فضل مجلسونه د فضل کارونه ځان بچ کی والذين هم لفروجهم حافظون مؤمنان هغه خلق ته چې غي د خپل عورتونو خیال ساتي جناکاری بدکاری بدکارونه نه کوي الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم مگر کوم چې الله جایز کړی دي پاغي کې استعمال کوي والذين هم لفروج والذين هم سنگر اوسي الذين هم في صلاه حاجو والذين هم لفروج حافظون ها والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاه فاعلون دير زکات ورکون کی کچر مالدار وی نو زکات ورکی دا مز دا جانی عبادت ته دا زکات مالی عبادت ته او هغه خلق چې دغه امانت رو خیال ساتي دا وادو خیال ساتي ا د بیا وې د منزلو خیال ساتي اولئک هم الوارثون دا خلق د جنت وارثان دي الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون دی به جنت الفردوس ته الله تعالی بوزي سمره دی الله تعالی وعده کوي الله لازم غا ساسو دغه وعده نصیب کی صحیح منزون الله مل توفیق را کی دا اعتکاف الله لازم غا ساسو نه قبول کی الله لازم غا ساسو طول عمر ګرو خاتمه په ایمان کی او الله تعالی لازم په اخر وخت کې دا کلمه لا اله الا الله محمد واخر دعا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله بيمارن دعاوك زمون غير خوب مشر سابق سے بیمار دے اللہ تعالی تو شفا ور کی پورے علاقے دے بارنا اعزاز سے اللہ تعالی صحت ورکی اللہ ولا جوان ورکی من سمرا مشران دی علماء کرام دی اللہ طول خوشحال کی سب بیماران دی اللہ ایت شفا ورکی گوری سی ازم گے مر گئے بیمار دے تے ناصر بیمار دے عمران بیمار دے دیر مل گری دی کور ازم بیمار دی اللہ طول تے شفا ورکی سمرا بیماران دی روحانی جسمانی طول تے اللہ ازم سر ازم شفا نصیب کی اللہ دا اعتکاف زمن قبول کی الله دا باقی رزم نه په عبادت کې تیر کې سمره مرګری راغلی د الله ټول ډګ جوړو سره واپس کې الله ټول ته علم با عمل حفظ کامل الله نصیب وګرځي الله دې ماحول نه جدا شو دین ماحول الله دې نصیب کې تخپل قار وزبنا الله تعالی من بچ کې اللهم حسبك من سوالنا علمك بحالنا يا الهنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام صلى الله عليه وسلم.